بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایه د لړۍ په نوي درس کې دا ځل غواړو دریم ډول انحراف چې د وسطي انحراف په نامه دی یا مین ډیویشن ورته وایي تر غور لاندې ونیسو. که تاسو یاد وي په تیر لیکچر کې موږ او تاسو پر کوادریټیک انحراف باندې کار کړی وو چې هغه یوازې او یوازې دوه کوارټایله په نظر کې نیول، یو Q3 او بل Q1. مګر په مین ډیویشن کې یا وسطي انحراف کې یو ښه کار دا دی چې ټولې مشاهدې په نظر کې نیول کیږي او همدارنګه د مطلقه قیمت څخه کار اخیستل کیږي. همدغه مطلقه قیمت د حسابي اوسط د تبادل په حساب موږ ته فارموله په لاس راکوي د وسطي انحراف چې هغه که چیرې موږ ډاټا ګروپ بندي نه وي یا متمادي نه وي نو موږ کولی شو چې مین ډیویشن پیدا کړو. مین ډیویشن به زموږ سمیشن xi ماینس x بار دی. دغه مطلقه قیمت چې نیول دی یعنی منفي علامه په نظر کې موږ نه ساتو، ټوله به مثبت نیول کیږي. که چیرې سامپل ډاټا وي نو سمال n په نظر کې نیول کیږي او که چیرې پاپولیشن ډاټا وي نو کیپټل n په نظر کې نیول کیږي په هغه صورت کې چې میو موږ ته راکړی وي. نو که نه راکړي موږ کولی شو خپله پیدا کړو. نو د دې لپاره چې په دې تخنیک باندې ځان پوه کړو یو شی در مخه چې که ګروپي ډاټا یې هم کولی شو هغه بیا په دې ترتیب سره مین ډیویشن موږ مساوي کیږي سمیشن fi دی، په هغه کې xi ماینس x بار مطلقه قیمت دی پر سمال n باندې. سمال n زموږ هیڅ نه دی، فقط سمیشن fi دی چې موږ د فریکونسي قیمت لرو او که د پاپولیشن لپاره یې فقط میو لیکل کیږي، نور هم هغه څه چې موږ لرو هغه به ټول وي. که چیرې داسې فرض کړئ موږ یو مثال ولرو او موږ ته د ازموینو نمرې راکول سوي دي، دغه 5 1 2 3 4 5 6 و 8 9 د نو نمرې دي یا مثلا کوم کسان چې دي یا مضامین دي هغه ډاټا چې کله راکړل سوي موږ ته ویل سوي دي چې تاسې د دغه نمرو په منځ کې د انحراف کچه معلومه کړئ چې څومره ده او وسطي انحراف په کار واچوئ. نو لومړی د دې لپاره چې وسطي انحراف په کار اچو ښه کار دا دی چې ډاټا په سعودي بڼه یا نزولي بڼه موږ ترتیب کړو. دلته موږ کوشش کوو چې په سعودي بڼه کار ځینې واخلو چې د کوچني څخه د لوی اندازې پورې هم په همدغه تسلسل باندې ځو. دوهمه خبره موږ په دې کې x بار په کار دی. x بار زموږ یوازې او یوازې د اوسط سره کار دی چې موږ اوسط هلته په ډاټا کې په کاریږي. نو اوسط چې موږ پیدا کوو هغه حسابي اوسط څخه کار اخیستل کیږي او حسابي اوسط خو موږ ته معلوم دی چې فقط د ابزرویشنونو جمع ده تقسیم دغه د مجموعه پر ارقام پر مجموعه باندې. بالاخره موږ ته ځواب راکوي x بار موږ ته ځواب راکوي 40. د ځان سره یاداشت نیسو او د هغه وروسته ټیبل جوړو چونکې په فارمول کې خو زه سمیشن xi ماینس x بار لرم، نو په لحاظه زه به کوشش کوم چې یو بل کالم جوړ کړم چې هغه د xi ماینس x بار تر عنوان لاندې. نو که چیرې 22 منفي د اوسط څخه کړو چې اوسط زموږ 40 دی نو ماته به منفي 8 په لاس راکړي. 14 که د 40 څخه ماینس کو نو ماته به د هغه څخه وروسته بیا په تسلسل باندې تاسې تعقیبوئ 4 په لاس درکړي. 14 به بیا ماته 4 په لاس راکړي. 10 به منفي 3، 9 منفي 1، 41 مثبت 1، 45 مثبت 4، 46 مثبت 6 او 48 مثبت 8. دا تر دې ځایه پورې تاسې د دوی انحراف راویستی. د هغه څخه وروسته لکه چونکې ما مطلقه قیمت نیولی دی نو علامه هیڅ په نظر کې نه ساتل کیږي، لکه 8 نیسمه 4 4 3 1 1 4 6 8. کله چې زه د دې سمیشن راوباسمه نو ماته به د فارمولې صورت راووځي. فرض کړئ دا ټوله چې تاسې جمع کړئ 40 کیږي. نو په لحاظه زه کولی شم 40 په صورت کې ولیکم او چونکې زما ابزرویشن نه و یعنی زه نه ډاټا سته نو په لحاظه زما ځواب راوځي مین ډیویشن 4.4. مګر که چیرې زه ریلیټیو ډسپرژن غواړم معلوم کړم، کویفیشنټ یا ضریب یې غواړم معلوم کړم چې زما لپاره د تحلیل وړ دی، نو هغه زه بیا لیکم چې زما مین ډیویشن چې هر څه راوتلی دی هغه به بیرته پر اوسط باندې تقسیم کیږي چې تر څو دا قیمت نور په ضریبو کې واړوي. هغه 4.4
او تقسیم پر 40 اوسط دی. کله چې تقسیم کوي تاسو ته به 0.11 په لاس درکړي. مګر که چیرې نور هم غواړئ کار ورباندې وکړئ، پرسنټیج یې غواړئ راوباسئ، نو 0.11 ضرب 100 تاسې کوئ، نو تاسې ته به وایي چې د نوموړي نمرو په منځ کې په اوسطه توګه وسطي انحراف 11% ښودل شوی دی، 11% ډاټا هم منحرف شوې ده یا انحراف پیدا کړی دی یا کوږوالی پکښې کې پیدا شوی دی. د دې څخه وروسته موږ کولی شو سیمبندي شوي ډاټا لپاره هم وکولی شو مین ډیویشن یا وسطي انحراف پیدا کړو. که داسې فرض کړئ موږ ته کلاس راکول شوی وي، کلاس چې کله راکول شوی وي د هغه څخه وروسته ځکه چونکې په دې کې موږ میډ ویلیو ضروري ده یا میډ پوینټ ضروري ده، نو په لحاظه موږ کوشش کوو چې میډ پوینټ راوباسو. د میډ پوینټ فارموله د پخوا په شان معلومه ده، نو د هغه دپاره چې غواړئ فارموله تاسې راوباسئ، نو موږ کولی شو د 65 جمع 4 تقسیم 2. د دې څخه وروسته به تاسو ته ځواب په لاس درکړي، هغه به تاسو څه کوئ په دې ځای کې لیکئ چې هغه مساوي کېږي زما لپاره 4.5. مثلا د 15 لپاره هم غواړئ راوباسئ 15 جمع 104 تقسیم 2. دا به زموږ لپاره مساوي شي، چونکې تسلسلي هم کولی شي په منځ کې شل توپیر دی چې کلاس انټرول هایټ دی، نو فقط تاسو څه کوئ په دې ځای کې 0 اضافه کوئ، همداسې په ترتیب سره تر پایه پورې ځئ. بالاخره که چیرې تاسې راسئ اف آی ایکس آی ته ولې که ستاسو فارموله عمومي یاد وي، فارموله موږ په دې ځای کې لرو چې مین ډیویشن مساوي کېږي سمیشن اف آی مطلقه قیمت د ایکس آی ماینس ایکس بار تقسیم پر سمیشن اف آی. چونکې په دې ځای کې زه اف آی پکښې په ضرب کې لرم، نو ایکس آی کې به زه مجبوره یم دا ضرب کړم تر څو ماته اساني را پیدا کړي. که چیرې بالفرض دا کالم هم نه غواړي ضرب کړي هم ضرورت نشته، کولی شي ډایرکټلی ایکس آی ماینس ایکس بار یو ځل راوباسي بیا اف آی پکښې ضرب کړي، مشکل نشته. نو هغه به دې ترتیب کولی شو ایکس آی خو زما 4.5 دی او ایکس بار به تاسې د دې یو ځل راباسئ. د دې ایکس بار چې مثلا تاسې راباسئ تاسو مجبوره یاست بیا نو په دې ځای کې څه وکړئ اف آی ایکس آی راباسئ. کله چې تاسې ایکس آی ایکس بار راباسئ نو مجبوره یاست چې دا دواړه کالمونه سره ضرب کړئ. دا چې تاسې ضربوئ تاسې ته به 608.5 او دا دوهم چې ضرب کړئ 945.0 دی، دا په لاس درکړي تاسې ته. بالاخره په تسلسل سره داسې ټوله ضربوئ چې تاسې ته ځواب په لاس درکړي 7,350 او دا ځل موږ غواړو اوس اوسط راوباسو. اوسط چې تاسې راباسئ نو ایکس بار لیکئ تاسې، کله چې مو ایکس بار ولیکئ سمیشن اف آی ایکس آی تقسیم پر سمیشن اف آی. نو موږ سمیشن اف آی 80 دی او صورت مو هادي راویستی تقسیم پر 80. زموږ او ستاسې په دې ځای کې اوسط چې راوځي هغه به 122.5 وي. دا فرض کړئ ستاسې اوسط راووتی. نو د دې لپاره چې اوس تاسې پوه شئ چې ایکس آی ماینس ایکس بار راوباسئ، په دې ځای کې 122.5 ماته تیار شته. نو ایکس آی 4.5 منفي 122.5 به ماته منفي 48 په لاس راکړي، او که چیرې 4.5 منفي 122.5 کمه نو بیا به ماته منفي 28 په لاس راکړي. په همدا ترتیب سره تر پایه پورې ځي دغه رقم. بالاخره دا کوم قیمتونه چې راوتل نو فریکونسي چې نه راکول شوې ده نه ضرب همدغه ټوله قوس کې علامه په نظر کې نه نیول کېږي، چونکې مطلقه قیمت زه په فارموله کې دلته لرمه. نو په دې حساب باندې دلته تاسې ځواب راباسئ 432. او که چیرې زه بیا راولاړ شم بیا فریکونسي 10 ضرب 28 کم ماته به 280 مطلقه قیمت نیسم. ټوله چې جمع کوي نو تاسې ته به بالاخره 1490 په لاس درکړي. نو کله چې دا قیمت په لاس درکړ نو ستاسې مین ډیویشن به مساوي شي. فارموله کې خو لوړ موږ 1490 لرو او تقسیم پر سمیشن اف آی چې هغه 80 دی. کله چې دا تاسې تقسیم کړئ
نو تاسې ته به مین ډیویشن 28.8 په لاس درکړي. مګر که چیرې اوس تاسې غواړئ چې وسطي انحراف یې پیدا کړئ هغه هم کولی سئ. نو تاسې CMD راباسئ، هغه زموږ وسطي انحراف چې کله دا اوس موږ راویستی تقسیم پر مین دی او د مین ویالیو موږ لرو چې هغه 122.5 ده. نو تقسیم 122.5 دا به بالاخره مساوي شي په 0.234 سره. او وروسته تر هغه که چیرې تاسې پرسنټیج وغواړئ هم یې کولی سئ CMD پرسنټیج. نو تاسې ته به 0.234 ضرب سل سي، دا به مساوي سي بالاخره په 23.40% سره. یعنی د ټوله راکړل سوي کلاس ډاټا په منځ کې د انحراف کچه یا وسطي انحراف کچه به 23.40 سلنه واوسي.